علامتی از اونجا بزد، یک علامت سرخ بزد، بیامد به سر امی کوتی برارم. وقتی که شب روز ساعت 2 شب که سر ما چاپا اومده، بدن ما از سر پوست ورد، از گست را بساخت، میتو تپای سپید بالای ایت خال زده شده که گست را من چند وقت بالای راه نمیتوندم برم. کمر کې راغلی شوی نښتې وي، پښې دوره زنګېدې او بس لاندې ځوړندې وي. دغه ستانه وه نو ماشومان وو بچاره، څوک هلته پراته وو، څوک دلته کې پراته وو، د چا جامې سوي وي. نو ډېر سخت حالات وو او دومره سخت حالات کې په دې خلکو باندې چې راغلی دی که نه، د خدای دې په چا مایمه راولي. نو هغسې حالات حقایق پنهان. صدای گام‌های سنگین تاریخ گاهی آنقدر بلند است که هر چقدر هم بخواهند خاموش کنند باز در گوش جهان میپیچد. افغانستان، سرزمینی که سالها میدان رقابت‌های قدرت‌ها بود، در 2 دهه اخیر زخمی برداشت که هنوز تازه است. زخمی که با خاکستر جنگ پوشانده نشد و از میان ویرانه‌ها فریاد میزند. حضور 20 ساله آمریکا و متحدانش در افغانستان روایت‌های تلخی از ظلم و جنایات جنگی بر جا گذاشت. اداره تحقیقاتی و نشراتی عروج در این مستند به چندین نمونه آن می‌پردازد. روایت ما از غرب کشور آغاز می شود، از جایی که یکی از تلخترین تصاویر جنگ ثبت شد. در سال 2008 در عزیزآباد ولسوالی شیندن ولایت هرات، روزی که باید آرام می گذشت، ناگهان آسمان تیره شد، صدای جیت‌ها بر فراز خانه‌های گلی پیچید و در یک لحظه زندگی مردم و ملکی زیر آوار فرو ریخت. در آن حمله هوایی 10 زن و کودک جان باختند. عزیزآباد برای همیشه به نماد خاموش رنج مردم افغانستان بدل شد، جایی که هنوز خاکش بوی سوختگی می‌دهد. سال 1387 بود، 6-1 توسط نیروهای امریکایی قریه ما محاصره شده. کسی راپور داده، هر راپوری که داده اونا خبر عمل از اونا. مراسم ختم قرآن داشتیم به امی سرا. اینجا 12 گوسفند برادر ما سال پیشتری شهید شده بود. اینجا به امی قریه، به امی خانه، اینجا دیگاه خیرات دوار بود که ساعت 1:30 بجه نیروهای امریکایی اول دفعه که آمد یک علامتی از اونجا بزد، یک علامت سرخ بزد، بیامد به سر امی کوتی برارم که به نام رضاخان یاد میشد، به سر امی کوتی بخورد
که بخورد دیگه بمبار شروع شد. از زمین تانکا میزد، از هوا تیارها میزد تا ساعت 8:30 بجه صبح. د پاسه چې برایله کړه پارچې مې لکه باران ورېدې، لکه باران ورېدې. بس برایه و چې مشته وای بس نه و چې به پر ومشتې بیا نه و کال به واوښتی. یو د بل درک مو نسو ورکولی چې یو د بله پوښتنه یو پر بل پوښتنه وکړو. بس هر یو خپل د نفس غرغړه اخیستې وو. دغه بلېده چې به مو وکړه بس بلېده، چې به مو وکړه بس بلېده. نو پاک خدای ما ته پناه راکړه چې نه وتم، نه مې کڅه. دغه یو نوي شهید مو ورکړه، یو نوي شهید څه سیاسري، څه کودک، څه سپین ږیري، زموږ پند مو کړه، بران یو پند مو کړه، ګویا کې میږي و پند سپین. اصلي د سیاسري غاښونه خپل په لاس ټول کړه، ټول کړه، ټول کړه. د سر ماغزه به پراته وو، غوښې به پرتې وې. هډوکان بې پراته وو، سر ماغزه به پراته وو. داسې به مې ټولول، راوړه به مې غټۍ کوله به مې لکه کوټنۍ میږي چې نه به مې غوښې کوټې کوټې کوې. دغسې مې ټولول، دغسې مې ټولول. زما برابر پاک خدای دې پر اسلامي ځای کې هغه شپه نه راوي. شب جمعه بود که 1 ساعت 1:30 شب بود. ما به خانه خود خواب بودیم. یک دم دیدیم که تیارهای امریکا بیامد، تیارهای چرخی آمد، تیارهای کلان آمد. یک دم این منطقه را میتونه زیر آتش کشید. ما گفتیم چی خبر؟ خواهی میتونه بمبار کردم که از ساعت 1:30 گرفت تا 5 صبح بمبار میکرد. تا 5 خب بخیم تیارهای کلان بمبار میکرد، با پسان با تیارهای چرخی آمد تا 8:30 با اونا بمبار میکرد. خواهی میتونه بمبار کردم که تا ساعت 8:30 صبح اینا بمبار زیاد کردم. خب تعداد 90 نفر 91 نفر اینا شهید شد. آره شهیدایی که از ما با شده خوب اونا خود شهید شد. در همون محیط منطقه شاید از قریبای همون شهیدا کسانی مونده باشه. دیگه همسایه هایی که از پیش از اینا کمی که دورتر بود، همانی با همون سایه که شما بریم یا ببینیم همون سایه بس صدها نفر اعصابای خود را دست داده. میتونه نفرها رو ما داریم در داخل خونه ها خوشیشته از اون وقت مونده که هیچی از یک دم شو از مخو به هوا میره که چی گفت از این اثرات همون بمبار که اینا همین روانی شده، اعصابا خود از دست داده. سیاسرایی که از اون وقت دانمانی بمونده همون اعصابا خود از دست داده. همون طفلایی که از اون وقت بمونده اونا خب بیخو به کلی دیوانه شده از اون وقت. یعنی یک ظلم بزرگ بود که امریکا با ما کرد. به یک شو به تعداد 90 نفر ما به شهادت رسوند. از عزیزآباد کمی به سوی جنوبتر می رویم و وارد ولایت فرا می شویم، سرزمینی که سالها سنگینی جنگ را بر شانه‌های نحیف خود تحمل کرده است. مسیرمان را از مرکز شهر آغاز کرده و 50 کیلومتر دورتر به منطقه کورگز می رسیم. جایی که دیوارهای شکسته و چهره‌های خسته روایت تلخ جنگ را بیان که لب باز کنند بازگو می کنند. اینجا کودکانی را می‌بینیم که میان دود و خون معنای بازی را گم کرده است. مردانی را می‌بینیم که در یک چشم به هم زدن خانه و خانواده خود را از دست دادند. حملات پی در پی نیروهای خارجی چندین تن از مردم محل را به شهادت رسانده و خانواده‌های زیادی را برای همیشه عزادار کرده است.
بالا شو ډېر عمر چې تېر شوی یو ساعت تېر شو هله موږ عسکران ولاړه موږ یو باسل چې ولاړو په کور کې موږ ته چې ما پلار شهید دی ولې دغه کورګاز منطقه چې د مرکز ساحه ده په یوه شپه کې تقریبا 18 کسان ملکي کسان شهیدان سوه چې په دو کې اکثریت یې ماشومان او زنانه وه. در ولایت فرا چندین نمونه دیگر از ظلم نیز وجود دارد. در یکی از موارد سخت و تکان دهنده استفاده از مواد شیمیایی در قریه گرنه مربوط به ولسوالی بالابلوک ولایت فرا توجه ما را به خود جلب و مسیرمان را به سمت آن قریه می‌کشاند. آمریکایی‌ها در سال 2008 میلادی با استفاده از بم‌های آغشته با مواد شیمیایی ده‌ها تن از زنان و کودکان بیگناه را در این قریه به خاک و خون کشانیدند. یکی 5 ساله بود، یکی 15 ساله بود، پای نبود، زبانه که تایدینی بود، پلایده پاک بود ساخته بود، مثلا گوسفندای با آتیش میکنی، همین تا پلایده بود. یکی دیگه همین تا جلکای پاک ساخته بود و از گوش خون آماده بود. خود ما پاک بدن می تا ساخته بود، بیخی دیگه چشام وانه باشد، از این دختر ما چشای می تا مات بود، با آتیش می تا کش ما دادم، او ما رخته چشای. بدن ما از سر پوست ورد از گست را بساخت میت تپای سپید بالای ایت خال زده شده بود که گست را من چند وقت بالای راه نمیتوندم برم که سامم بشده بودم تا به میال ما دوام میکنم که دوای سیاست میکنه جون ما که در میگیره مسائل که را هم بود. مرکباتی که خانواده فسفر هستند یا فسفرس هستند ما میایم صحبت میکنیم. خود فسفرس مورد نظر دارای 3 تا آلوتروپ هست. فسفر سفید میگیم، فسفر سیاه میگیم و فسفر سرخ یا فسفر قرمز میگیم. از ما بین از اینا فسفر سفید بسیار خطرناکتره. دلیل خطرناکی اینه که فسفر سفید زمانی که در معرض اکسیژن قرار میگیره و حرارت خیلی کمی برای از این برسه اشتعال پیدا میکنه، مشتعل میشه و حرارتی در حدود 850 درجه سانتیگراد به وجود میاره. اگر این فسفر سفید به بدن انسان بچسبه و بعد از او اکسیژن برای برسه و حرارت خیلی زیادی تولید بکنه، باعث بانی از این میشه که فرد مورد نظر احساس سوزش یا درد خیلی شدیدی در وجود از رخ بده. و همون دلیل هم هست که کنوانسیون ژنو در سال 1980 میلادی محدودیت ها و ممنوعیت هایی در استفاده از فسفر سفید به عنوان بمب ها یا بمب های آتشزا وضع کرد. بنده دلم سیده کار خدا شد خدا نبود از من الله غفارت از ونه موږ د کور کوچنیان د شاوخوا همسایه‌ګان وو ټوله د ووتله ولاړه یوه سرای ته
دا ټوله په یوه سرای کې بمبار شوي دي. دا ټوله شهیدان او زخمیان او موږ ته دا مشکل پیښ شوی په یوه سرای کې. نو زموږ د کور اعضاوې هم په دغه ځای کې شهیدان شوي دي. نو شپه راغله، په شپه باندې په شپې کې موږ باندې بمبار وکړي. نو هغه صحنه ډېره سخته صحنه ده، ډېره سخته صحنه وه. نو په دې حالت کې بمبار وسو، تیارې رالې، سهار داسې د لمانځو ټیم و چې څه نوړا سو، موږ ولاړو هغه ځای ته، زخمیان مو پورته کړه. موږ ولیدل چې پر خاورو باندې زموږ د کور لکه وړونه، خوندې، مندې، نور همسایګان پر خاورو پراته، هغه پاک سوځېدلي، داسې سوځېدلي لکه کم وخت کې چې موږ یو قرباني کوو سوځو، داسې سوځېدلي وو چې موږ یې په نر او په ښځه باندې نه پوهېدلو. د چا پښې، د چا لاسونه، د چا سر به نه و. نو هغه ډېره سخته صحنه وه. په دې ځای کې ګوره 15 کاله تېر شوي دي، بیا هم دا دی اوس تاسې رالاست، زموږ هغه صحنه بیا په یاد شوه. ډېر موږ افسوس کوو پر دې ځای باندې چې موږ سره دا ظلم شوی دی. خیر بیا غواړو. اوس از فرا راه طولانی تری را در پیش می گیریم و به سمت جنوب کشور و ولایت قندهار می رویم، جایی که تاریخ جنگ افغانستان بارها در آن ورق خورده است. این ولایت از میوند تا پنجوایی بارها شاهد یورش‌های شبانه، بازداشت‌های خشن و حملات هوایی بود، اما هیچ یک به اندازه فاجعه 2012 دنیا را تکان نداد. زمانی که یک سرباز آمریکایی به نام رابرت بلیز نیمه شب وارد چندین خانه شد و 16 غیر نظامی از جمله زنان و کودکان را به قتل رساند، هنوز هم سکوت شب‌های پنجوایی حامل پژواکیان کابوس است. در میوند نیز روایت‌های تلخ‌تری را می‌شنویم. برخی نیروهای آمریکایی به قتل عمد غیر نظامیان متهم شدند. تصاویری که از اجساد قربانیان با عنوان غنیمت جنگی گرفته شده بود، بعدها دنیا را به حد زده کرد. در جنوب کشور مرگ تنها یک سایه نبود، واقعیتی بود که هر روز از میان دود و گرد و غبار سر برمی آورد. از قندهار سفر را ادامه می دهیم و راهی شمال کشور می شویم و قندوز. اینجا شهری است که بارها سنگینی جنگ را بر شانه‌های خود حس کرده است. اما یکی از دردناکترین صفحات تاریخ افغانستان در سال 2015 در همین جا رقم خورد. در آن سال شفاخانه دکتران بدون مرز مرکزی کاملا نشانگذاری شده و هدف حمله هوایی اشغالگران و حامیان داخلیشان قرار گرفت. ده‌ها دکتر، پرستار و مریض در آتشی که هیچ توجیهی نداشت سوختند. قندوز در آن روز شاهد تبدیل شدن یک محل درمانی به میدان مرگ بود. حادثه‌ای که از آن سوهای دنیا هم صدای اعتراض را بلند کرد. ما همچنان به دل مناطق دورافتاده تر می رویم. به آغوز در ولایت لغمان و مناطق فراموش شده‌ای که کودکانش پاهایشان را با نور خورشید گرم می کنند و دنیایشان اندازه همان خاکریز هاست. اما همین خاک کوچک بار سنگین جنگ را بیشتر از توانش تحمل کرده است. در اینجا نیز حکایات تلخی از ظلم و وحشت بالای مردم ملکی وجود دارد که اهالی اینجا اینگونه تعریف می کنند. له 11 بجو نه وروسته موږ لاړو چې وغځېدو. د غځېدلو سره د موږ په کور باندې دلته چاپه راغله. داسې قسم غږ شو چې د ما دا 23 اسرار الحق نوم ده او مشهوره په عطیالله باندې و.
دی چې وویشته ما داسې فکر وکړو چې د ما د تره په کور باندې غله راغله. ما په ډېر هیبت سره له کوټې راووتلم چې هماغه د بټۍ کالي چې ما پکې بټۍ کړي وو هماغه کالي مې په تن کې ول. چې راووتل څو غږه مې وکړې چې کاکا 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 غږ ونه کوو. دې ظالمانو یهودیانو هغه عمل موږ سره وکړو چې د ځمکې په مخ یې هېڅ کافر بل کافر سره ونه کوي چې دې کافرو موږ سره وکړو. او بیا یې موږ دې ځله پایلوچ او سرلوڅ یې وباستل اوبه یې تلو چې موږ نه د ترونو مړي لیدلي نه مو ورته جنازې لیدلي هېڅ شی موږ نه دي لیدلي. او بیا هلته په داسې یو وحشتناکه کوټه کې اچولي وو چې همالته اودسمات یې همالته ژوند همالته به نه مر لیده نه شپه لیدله په هېڅ شي موږ خبر نه وو چې ورځ څه وخت ده شپه څه وخت ده. او دا وحشت او دا ظلمونه چې دې موږ باندې وکړو او د ما زمن درې واړه یو شپه کې شهیدان سو. زه ونیول سوم یو بل زوی مې زخمي شو او دغسې ظلم دې وحشیانو موږ سره وکړو. او دوی خو لا وایي چې دا موږ بشر دوستان یو دا هغه ده که نه خبره کوي اصلي انسان دشمنان دي دا بشر دشمنان دي دا. زه خپله همغه چاپه کې ومه چې زما پلار پکې شهید سو زه زخمي سولم او همدغه چاپه کې داسې 1908 کسه شهیدان سو او ډېر سختیګانې وې. زموږ خپله کور یې داسې بمبار کړی و چې بیخي کوټې نه معلومېدلې مالونه او هر څه سیستمات یې مونږ ختم کړی وې چې پکې نه و. او بیا لږ وخت چې ووته ورپسې بل چاپه راغی یو کاکا مې و حمید خان په نوم هغه یې بیا وروسته شهید کړی او داسې وحشت و چې بیخي اندازې نه ایست ده. او زه دلته زموږ کلیوالا وي هغه هم شهیدان کې 3 واړه ورونه وي کور کې خپله کور کې شهیدان کې او ظلمونه یې ډېر اندازې نه زیات ظلمونه یې وکړه دلته پنجبې ساحه کې. وقتی که شب روز ساعت 2 شب که سر ما چاپه اومد است دردسر شدیم زحمت کشیدیم شهادت قومی دادیم خیلی خیلی زیاد. هر چی که بگویم که اینقدر ظلم میشه بازم کم است. 20 سال تقریبا 20 سال دردسر خاک بسر از دست همو امریکایی‌ها دست همو خارجی‌ها. یاره
محترمه ظلمونه خو دومره ظلمونه کړي دي زمونږ هغه عوام خلکو باندې چې دلته بمبار وشو هلته بره وشو هلته وشو دغه کلي کې وشو زمونږ هغه دی خلکو باندې او یعنې هلته اووه نفره هلته شهیدان شو دلته 14 نفره دلته غره کې شهیدان شو او زمونږ کلي کې ټول خلک هغه دی یو خوا زغلا هغه خوا زغلا بمبار وشو ډیر این خدا ظلم کردن فهمیدی ما هم گراه کردم زنام گراه کردن مویسبیدم گراه کردن کلش مردم اینطور سر کردن بود که شب و روز و خاطر اینمی نماز نان خوردن خستن شوستن وقت نبود ما آرام کنیم نان بخوریم و یک کمی آرام بکنیم شب و روز امریکا کلی در اینجا بود مرا نمیمانه که ما کمی آرام کنیم و زن و مرد ما کلی سرگردان بودیم محترم این ما خود خواب بودیم فهمیدی و ساعت 12 بجا بود یک دفعه که چاپا آمد دمی سر اینمی کو در اونجا شهیدان شد اینمی دی پیتاوتیلی بسیار مردم شهیدان شد فهمیدی و کلی خبرستان در اینجاست و دیگه کمی تاتا کاری عثمان جان د کاری عثمان جان یو نهم سم کې یو زوی او ماشوم نهم سم کې مکتب ویلې هغه سی افسر نومېده او د ما یو زوی سی هجرت الله نومېده ډاکټر و هغه یې شهید که د ما د یو بل ورور لور وه هغه یې شهیده کړه د ما یو بله د ورور کډه مې وه هغه یې وویشتله لا اوس هم فلج ده په دې کور کې فلج ده دا کور او یو دوه نور سیاسرې وې چې هغه زخمیانې وې الله ښې کړي دي او دې کور ته ټولو ته اور واچو دې کور ته بمونه کېښودل او دا فامیل ورته ټول یې داسې درولی او دوی په دې موږ په دې شهیدانو باندې پیسخندې وهلې او لوبې پې کولې یا د پیغور خبرې کولې د موږ دې عاجزو ته څلور نفره شهیدان 3 زخمیان یو اوس فلج ده او 2 الله ښه کړي او دا کور کې داسې اتاق پاتې نه و د موږ په دې کور کې 4 ورونه 3 ورونه موږ یو حویلي کې اوسېږو یو کور هم دی بغل ته بل حویلی ده دا 3 ورونو په داسې اتاق پاتې نه و چې دې کې اور نه وبال چې دې ته یې بمونه نه واچولي د کور لوښ یې ویشتل وای دا اقتصادي ضربه ورکو داستان تلخ ما همینجا ختم نمی شود، بلکه از شمال این بار به سمت شرق کشور می رویم. به ننگرهار، ولایت پرهیاهو و در حین حال غرق در رنج. سفرمان از میان شلوغی های جلال آباد آغاز می شود و به سوی ولسوالی های دورافتاده این ولایت ادامه پیدا می کند. در سال 2008 در ولسوالی هسته مینه یا دهبالا یک جشن عروسی، شب شادی و امید مردم به لحظه برای همیشه سیاه تبدیل شد. حمله هوایی نیروهای آمریکایی 47 انسان بیگناه را از میان برد. زنانی که لباس رنگی به تن داشتند و کودکانی که قرار بود فردای شادی را ببیند همه به شهادت رسیدند.
په کمر کې راغه شوی نخته وی بخیر دوره زنګېدی او بس لاندې ځوړندې وی دغه ستانه ونه ماشومان و بچاره څو کال ته پراته وو څوک دلته پراته وو د چا ما جامې سوي وي نو ډیر سخت حالات او دومره سخت حالات کې په دې خلکو باندې راغلی دی کنه د خدای دې په چا مې راولي نو هغه حالات نو بس ټولې غوښې پرتې وي او ماشومان او زنانه پرتې وي دې ځای کې بل هېڅوک هم نه و او بس ټول شهیدان و بس ډېر کم خلک پکې زخمیان پاتې شوي 50 شهیدان په دې ورځ باندې وشو او زیات ماشوم او زنانه و بل څوک پکې نه و سړي یا 15 یا 6 دې نه پورته پکې نه و د مثال یو ماشومه وه مثال کمر لاندې اشاره وه صحیح ده که نه لکه داسې چې د چا به اورمګ نه و اورمګ به نه و خپې به نه وي صرف دا سینه به هغه وه پاتې وه پته ورته نه لګېده چې مثال دا څوک دی او څوک نه دی خالي به زړوکي نه پته ولګېده چې دا زما ورندیار ده لا یې خور ده لا یې مور ده لا به د خپې نه پته ولګېده لا به د چپړ نه پته ولګېده او شینه به خالي پته هغه سوه نور دا پته نه لګېده بس غوښې مې راوړي او کوټو کې مخ کولې اچولې موږ ته نور درک ونه لګېده و در نهایت از دشت و کوه و قریه عبور کرده به جای می رسیم که تازه ترین روایت ها را در خود پنهان کرده بود. بگرام، زندانی که بسیاری آن را گوانتانامای افغانستان می نامند. پشت درهای آهنین و سیمهای خاردار این زندان مردان نگهداری می شدند که هدفشان استقلال کشورشان چیزی دیگری نبود که بعدها روایت کردند چگونه شکنجه، توهین، خوابزدگی عمدی و بازجویی‌های سخت بخشی از زندگیشان شده بوده است. روایت‌هایی که شنیدنش نیز سنگین است. زه د فراه ولایت د پشتو رود ولسوالۍ د دیش د کلي اوسېدونکی خاک سفید د ولسوالۍ د فراه ولایت نوم یې سلطان محمد زما نوم ملخدار رحیم حاجي جوبر د عبدالعلي شهید زوی یم د کنز د کلي د بالابلوک د ولسوالۍ هغه نو باګرام خو هر واقعه چې راواخلې د دې نه اوس سره بیان کړي تقریبا په باګرام کې تقریبا چې دغه موږ دغه څو کاله معنا 6 کاله 15 کاله واته میاشتې ما خپله پشکې تېرې کړې 6 کاله ته به داسې رسېدلی یم هغه دا باګرام تقریبا هلته ولاړې یو پنجرې ولاړې وې یو ورځ یو ملګری په دغه کې راوغورځېدی د وطاق په میان کې چیغې کړې ولې ته یې راځغلی ستوری دی هلته معلومېږي تقریبا دغه 3 نه پورې داسې نوبت و دې ستوري ته ونیوی چې دا ستوری چا نه ولید په نوبت دغه ستوري ته م کتله چې دا ستوری بعد 6 کاله موږ ستوری معنا یوه ستوري ته داسې دی دا نه و چې هلته هوا یا شی په د ورځې نیم ساعت معنا یوه ورځ نه دا بله ورځ نیم ساعت په ذاته ایستې هغه هم په لرګو به ایستې زنځیر یې ایستې زنځیر یې راویستې یو داسې حالات نه و روان شي چې سړی هره واقعه راواخلي چې هغه سره کم هغه سخت حالات په شورا میدان کې او په باګرام کې دا و چې هغه به کله تشناب ته سړی وړی هغه د یو رقم سره درشي لري نو دا درشي به دغه کېدله او دا ښځو به سړی دا تشناب ته وړی نو به هلته بیا د دوی دغه باندې زموږ سره خو ساعت نه و چې معنا یا 2 ثانیې یا 3 ثانیې یا 4 ثانیې دی به تشناب کې سړي ته وخت ورکوي او یا به سړی حمام ته ویوي یوه دقیقه یا به دونه وخت سړي ته ورکوي چې معنا صرف په دې پر ځان باندې اوبه رایله کړي کله به دوی د یخ خوا تودې کړي او کله بیا داسې یخې کړي چې سړی به نسو ورنږدې کېدلی سره د دې چې بیا به هم دغه امریکایي ښځه به یا به امریکایي و چې کله به سړی دغه کوی دې ته بیا نه کتله چې یا کالي یا معنا دغه نو داسې بیا دا پرده پورته کړه او دا موږ به تر لاس ونیولو او نور به خپل وطاق ته راوړو
خامخا کورنۍ د سړي په یادېږي، بچیان د سړي په یادېږي، خو دا دین او دا نظام ته چې سړی وګوري خپل خدمتو ملګرو شهیدانو ته چې به مو کتله چې ډېر ملګري هم په بغلو کې شهیدان سوه، نو بیا به موږ هم دا احساس کوو نو چې موږ هم دغه لارې ته ولاړو، خامخا به سړی یا به شهید کېږي یا به اعدامېږي. نو زما دغه احساس را سره و، سړی خامخا به اعدامېږي ولې چې زما جرم ډېر و د دوی په نیاز باندې. داسې حالتونه خو راغلي دي چې ملګری به پروت و، حالت د زکندن به و، غږ به مو پر وکړي چې ضابط دا سړی، هغه به راغی داسې بیا وکتله ویل تر اوسه یې له نفس ځي راځي چې هر وخت یې نفس وخت موږ یې ستاسو څخه وړو. نو کله چې به موږ د دې مریض حال ته دا وکتل چې د به حالت د زکندن و، موږ خو بیا هغه پریشاني ډېره کوله ځکه چې موږ اسیرانو بندیانو د کورنۍ د اولادو د خاص پریشاني به ډېره وه. دلته چې به مو دا حالت د مریض ولید چې د حالت د زکندن به و، فشار به مو دومره ولوړ سو چې ما خپل د ځانه سره به دا ویله چې اوس به دې به دماغ پټاو سي چې داسې حالتونه به راتله. یو خو دا نه و ظلمونه و، بل ظلمونه دا وه چې کوم وخت کې به طبیعت سو درته رابره باره بینه اسپریانې به ورسره وي، د هر بندي په مقابل کې 3 و 4 نفره به راله باره بیا وایستله، ټول بیا وایستله د باندې، حتی چې یو شواروز د ژمي شپې وي یخ و طاقت نه کېدی، ټول ملګري زما په شمول یې وایستله د باندې وایستله، زموږ د پنجرې څخه ویستل، ټول یې دارې دي په کښېنوله، باره یې دا یو رقم کیبلان و، دا پنډ کیبلان چې و دا یې را باندې راواخیستله، داسې وهل بیا کول چې د هغه سره بیا ونیول، وهی بیا وهی بیا راتلې تر پایه پورې د داسې بیا وولول، په پارسي بیا ول یا بیا په پښتو وله چې په فرمایش د مارشال صاحب دوستم دا ول تر سره چې به ورسېد، یې خو بیا شروع کړه په فرمایش سره د استاد سیاب صاحب په دې سره بیا راورسول. حتی داسې حالتونه راله چې دغه بندیانو دا یو جامې به اغوستې وي تر د جامو به وینې دی راوتلي. د ګوانتانامو زندان تر فزیکي شکنجو د هغوی سایکولوژیک یا سایکولوژي یا روحي شکنجې ډېرې زیاتې وي، او دا شکنجې چې دي روحي شکنجې دا ډېرې خطرناکې هم وي چې انسان ته ډېر زیات هغه روحي مشکلات او دماغي او عصبي تکلیفونه پېښوي، او په عین حال کې پر هغه باندې زخم او ټپ د هډوکو مات او د شی هم نه معلومیږي، خو سزا تر هغه ډېره سخته وي. امریکایانو د ډېر یو نادر تکتیک څخه کار اخیستی. اول خو د دوی کوشش دا و چې په رضا باندې د خلکو څخه معلومات واخلي، او که به چا معلومات پوره نه ورکوله یا به چا ورکړي وه خو دوی به پر شکمن وه، نو د هغه څخه بیا دوی کوشش کول چې هغوی تشویق کړي، ځینې امتیازات ورته ورکړي. امتیازات خو داسې امتیاز نه و، فقط داسې امتیاز دی چې یو سړی په انفرادي کې وي، هغه یو اجتماعي چې په هغه کې د خلکو سره وویني هغه زندان ته راوباسي، یا دا چې د سرو کالو پر ځای باندې چې هغه ډېر ډبل کالي و هغه ته څه لږ نرم ورکړي، هغه د نرمو کالو په ځای باندې بیا سپینې جامې ورته ورکړي، یا داسې چې دلته مختلف کمپونه دوی جوړ کړي وو، د اول کمپ څخه تر شپږم اووم کمپ پورې، په هغه کې دوی کوشش کاوه چې هغوی ته داسې یو نمونه امتیاز ورته ورکړي. نو د دوی هغه شکنجې چې وي په څو ډوله باندې کېدلې، یو دا چې هغوی بدخوابه کې اوس ما چې زه کله د امریکایانو سره بندي شوم تقریبا پوره یوه میاشت ما خوب نه دی کړی، یوه میاشت زه نه پرېوتلو ته پرېښیم او نه خوب ته پرېښیم، او نه په یوه میاشت کې زما لاسونه او پښې راخلاص کړي دي، او نه په یوه میاشت کې ما اودس کړی دی، نه مې مخ پرېولی دی، او نه اوبه د دې لپاره راکړي دي چې هغه زخمونه یا هغه اول وا چې دوی زه وهلی وم وژه و سر یې رامات کړي وو هغه وینې نه دي پاکې کړي. د دې وروسته زه په آیسولیشن کې یا په انزوا کې واچول شوم. په انزوا کې تقریبا ما پوره 15 میاشتې تېرې کړې. 15 میاشتې په داسې یو زندان کې وو، په داسې خونه کې وه چې یو نیم متر اوږدوالی و او 1 متر یې بر و، او په دې خونه کې هم هغه یوازې تشناب و، د یوازې وسپنه وه، نور نه کالي وه نه د بېدېدو څه وه، او یو کوچنی اسره یې درلودې، تر هغه به ډوډۍ راکول کېدله، نور به تړل کېدی.
وقتی از تمام این مسیرها عبور می کنیم، از عزیزآباد تا فراه، از قندهار تا قندوز، از ننگرهار تا بگرام، می بینیم که این حوادث هرچند در نقاط مختلف رخ دادند، اما به هم پیوستند. همه ایشان بخشی از یک تصویر بزرگترند، تصویری از مردمی که در جنگ قدرت‌ها بزرگترین قربانی شدند. شعار مبارزه با تروریسم در بسیاری از موارد پوشی شد برای اقداماتی که با هیچ معیار انسانی و حقوق بشری سازگار نبود. اما در میان این تاریکی یک نور همیشه روشن ماند: مقاومت قهرمانی و ایستادگی مردم افغانستان. مردمی که در دل فاجعه روحشان نشکست که در برابر اشغال ایستادند، نه با سلاح‌های پیشرفته بلکه با ایمان، وحدت و عزم انسان‌هایی که برای سرنوشتشان می‌جنگیدند. این مستند اداری تحقیقاتی و نشراتی اوروج تنها روایت مظلومیت نیست، آینه است که حقیقت را بازتاب می‌دهد. حقیقت مردمانی که صدایشان زیر آوار تاریخ گم شد اما هنوز زنده است. باشد که این حقیقت پنهان نماند، باشد که صدای این مردم وجدان جهان را بیدار کند و باشد که دیگر هیچ انسان بیگناه قربانی قدرت طلبی قدرت‌های بزرگ نشود.